الرحمن الرحیم د خیبر ترجمان ټلویزیون قدرمندو کتونکو السلام علیکم. سنگرخان ما او باور لرم چې روغ جوړ به خوشاله به قدرمندو کتونکو دا وخت په شب قدر کې موجود ما د سپرلی موسم دی او د مازیګر وخت دی نو د غټپره یادېږي چې مازیګر خوي دیدن وشي ورکه غرمش لیلا کور کوي خوبونه دا د وخت کې د یو زلمی سره ناسمه او دا یو داسې زلمی دی چې د په خپل مهنت باندې په خپل داسې شپې د تیرې کړي دي چې خوب یې نه دی کړی خو د خپل دغه د ترقۍ دپاره د خوشحالۍ د سوکالۍ د ژوند لپاره د مهنت کړی دی د خپل ملک نه بهر د خلیج په ګڼ شمېر ملکونو کې مهنت کړی دی او دا یقینا چې د هغه ځوانانو لپاره یو مثال دی یو انسپیریشن دی چې هغوی وایي چې یاره زمونږ په ژوند کې غربت دی زمونږ په ژوند کې بدحالي ده مونږ سره وسایل نشته دی او مونږه نه څه جوړېدی نشي مونږ خپل څه روزګار نشو شروع کولی دا چې ما سره ناست دی دا زیشان دی او د په شب قدر کې په یو رستورانټ کولاو کړی دی هغه معلومات په نور د دوی نه ترلاسه کوو خو چې کله ما ته د دوی د دې انسپیریشن پته ولګېدله د دې سټورۍ ما ته پته ولګېدله نو زه مجبور شوم سیاسي پروګرامونه مونږ ډېر کړي دي سرویز مونږ ډېر کړي دي او نور داسې تعلیمي پروګرامونه مونږ ډېر کړي دي خو داسې یو سټورۍ په سرچ کې ومه کتلی مې چې یاره هغه داسې سټوري وي چې هغې نه خلک انسپایر شي زمونږ چې کوم دا مایوسه کل دی زمونږ چې کوم مایوسه جوانان دي چې هغوی ته د امید یوه لاره کولاو شي ځکه چې که تاسو وګورئ نو ګراني ده په حکومت سره وسایل نشته دی په ملک کې یو سیاسي عدم استحکام دی نوکریانې نشته روزګارونه نشته بجلی ریټونه ګران دي ګیس ګران دی بیا دغه ټوله یو د مایوسۍ یو فضا خوره ده خلکه مایوسه دي نو موږ وایو چې یاره دغه مایوسه خلکو له چېرته کې دغه شانته کې د انسپیریشن یو سټوري راوړو نو دا دغه سټوري ده قدرمندو کتونکو دا پروګرام را سره تر اخره پورې وګورئ او انشاءالله باوري یم چې د دې سټورۍ سره به ستاسو د مایوسۍ دغه تیاري ختمیږي ستاسو ژوند ته به رڼا راځي ستاسو په ژوند کې به د امید یو نوی سحر راځي او انشاءالله د دې سټورۍ نه به تاسو د ترقۍ په لاره باندې ګامزن کیږئ زیشان ستا د وخت ډېره زیاته مننه مصروفه وې ته راته ووایې چې د پاکستان نه بهر په کومو ملکونو کې د کار کړی دی او کم سختو حالاتو سره تیر شوی ما ته دغه ټپه اوس هم را یادېږي چې د مسافرو څه اختر وي د مسافرو څه اختر وي ماښام پردي دیوال ته مخکې وژاړي نه د کور نه بهر د ډېرې اخترې تېرې کړي دي دیوال ته به دې مخکه وژړل به دې که نه د ټول نه مخکې خیرالی درته وایي ویلکم درته کوو په زیټ کې یا رسټورنټ کې هر کله راشئ ستاسو خپل ځای دی د مینې مو یو جهان مننه کوم زه په 2011 کې په 30 جنورۍ د کور نه مسافر شوم چونکې هغه ټیم موږ میټریک وکړو زه ډېر ماشوم هم نو زه لاړلم ما مسافرۍ له او ما سټارټ کو ډرایوینګ لایف ما سټارټ کو ټریله به مې چلوله په 2013 کې بیا زما داسې خواهش و د وخت د سر نه چې زه مطلب داسې بهر کنټریز ته ځم راځم لوکل ډومیسټک دا کار زه پرېږدم او زه انټرنیشنل ته واړم خو زه هغه کوششونه چې څه کوشش کوې نو الله پاک تعالی هغه څیز درکوي هغه څیز موږ له الله پاک راکړو زه په یو کمپنۍ کې وشوم په سعودي عرب کې او بیا به موږ تلو د دوبۍ جبلالي پورټ نه به موږ لوډ کوو او بیا به تلو مطلب د ارامکس یو کمپنۍ ده په هغې کې به م جاب کوو نو د کمپنۍ خوښه به وه موږ به لوډ وکړو د جبلالي نه فریزون نه کله به د قطر لوډو کله به د کویت لوډو کله به د بحرین کله به د جوړډن لکه زمونږ د سیټه داسې څه اعتراض بنو چې دې ملک ته ځم او دې ملک ته نه ځم کمپنۍ به پیپرې راکړې چې دې کمپنۍ پلانکي ملک ته لوډ دی موږ به ویل ښه جي پیپرې به مو واخیستې لوډینګ به مو وکړو او بیا به موږ هغه ملک ته لاړو نو په مسافرۍ کې وو 13 کاله چې کوم 14 روجې دي دا موږ بهر تېرې کړې دي په لومبي ځل باندې زموږ روجه په پاکستان کې راغلی دا 13-14 سال بعد زموږ پیلنۍ روژه ده په پاکستان کې دې ته هم ډېر زیات خوشحاله یو ځکه چې مسافر روژه کې دغه ارمان کوي چې په کور کې به څنګه د روژه ماتې به څنګه د وړو سره کینو نو ډېر زیات همدغه روژه ماتې مس کول خو الله پاک د موقع بیا راوستې د الله پاک دې زموږ نصیب کړي او دغه ډرایور لایو هم د خپلو کتونکو سره شیر کوو مطلب موږ یو ملک ته واوړو هلته بیا موږ د کرنسۍ څه کوو لکه هر یو ملک د هر ملک پیسې نه چلېږي فرض که موږ جوړډن ته واوړو نو هلته د سعودي ریال نه چلېږي هلته به ته جوړډن دینار استعمالوې
نو بیا مونږه مطلب دا د خپل ژوندۍ هم خلکو سره شیر کول خپل کتونکو سره دا څنګه چینج کوم دا هغه ملک بیا د زړه سیم څه چل کوم د انټرنیټ څه چل کوم یا مطلب زه یو ځکه گاډي خالی کوم د هغه ځکه زه لوکیشن څنګه پیدا کوم نو دا رنګ په سوشل میډیا باندې د ډیر وخت نه مکار کو لګیا شو نو دا کې زموږ د کتونکو داسې سیوا شو او بیا هم کوشش کو څخه لکه مطلب دا دی چې سوشل میډیا ماشاءالله ډیره تیزه ده نن سبا دا خلک به موږ بدل چې دنیا روزګار کې یو زه مطلب د 13 کالو مخکې ډرایور وم نن هم ډرایور یم د دې مخکې سیټ نه زه مخکې لاړ نه لم نو ما په خپل ژوندۍ باندې داسې سوچ کو چې زه مطلب سر روزګار روان کم لکه 13 سال مخکې زه ډرایور وم نن زه ډرایور یم زه مخکې لاړ نه لم مخکې ډرایور یم نو دا غي د لپاره ما ډیر یو غټ ریس واخیستو خپل کې می گاډه ودرو کپیل هم خپو مدیران هم خپو ولې چې ما به د گاډي سره ډیر خواري کوله گاډي به زمان هیڅ کله نه خرابېدو خراب گاډي به مال راکو هغه بیا ټول ډرایورانو باقه گاډي بیا خو کله به زه په جوټي راتلم نو ما ته به ډرایوران به د مخ کې نه بتاو ځیشان خان مال به دا گاډي راکې مدیرانو نه به مړ خولو چې د ځیشان خان گاډي به مال راکې یو ورځ ما ته مدیر دا خبره ووم کړل چې ځیشان خان ستا په گاډي کې سره دي کې سدي هغه ماته چې ستا په گاډي کې زهب دي زهب سرو زره ته وای ما چې ودی ما چې زهب کې نشته دا ټول ډرایوران ستا گاډي غواړي زه ډیر مهنتي یم د وخت سره نو ما به په گاډي باندې ډیر زیات مهنت کو کار به کې نه پرې خودو او بس دغه ډرایوري به مکوله بیا دا یو سوچ را لږ چې راشه روزګار روان کو د ریسټورانټ فیلډ ما خو په دې وجه باندې چې په ریسټورانټ کې ځینې دغه نشته دی دروغ پکې نشته دوکه پکې نشته مطلب ما یو سیز دی تیار کړی مې دی مینیو ما جوړ کړی دا الته ما لیکلی دا قرآن قسم پکې نشته دی چې لکه دا په دې راوړی دا په خبرې پکې نشته هغه ټینشنونه بس ما مینیو جوړ کړی دی سړی راشي خپل جیب تم کتی شي زما سیستم کتی شي چې زه کم څه سوالای شم مطلب ما سره ارزان خوراک هم شته ما سره ګران خوراک هم شته که سړی ما سره پیسې کمی دي ما سره پیسې نشته نو ما سره چپلی کباب شته دی ارزان دي بازار کې ریټ 1200 1000 چلیږي زه 800 ریټ چلو زم چې خلک خوشالي داسې کابلی پولاو د مون سره د هغه ریټ هم د غرنګ کم چلو ساده چاول مون په 250 چلو د غوخي والا په دې ګرانه کې مون په 500 باندې چلو ځیشان درته وای چې دا کاروبار د سمره پیسو نه سٹارټ کړی دی کاروبار خو اصل کې ما چرته چرګان کوټلین نو جوړ کړل په خپل جون کې دا په پاس ټیم باندې ما داسې یو سوچ کو دا نقشه دا مو انجینیر چې په خپل واچول چې مال داسې طریقه کې د غراوله سیستم دا بلډینګ هم خپل جوړ دا بلډینګ دا د سر نو د یخ نواله سره پورې دا ټول ما جوړ کړل دي نو مونږ چې کله سٹارټ واخیستو ما ویل چې په انجینیر چې بمراته چې بده به کم از کم 3 میاشتې لګي نو ما چې واغله ما چې 3 میاشتې بده کې څه لګي دا خو د لس شنو ورځو کار دی بیا غوې چې تاسو به 3 میاشتې لګي کم از کم تبا 60 لک روپۍ لګي ما بیا نه منله 60 لک روپۍ به په لګم دا خو ډیر شي پیسې دي بیا دا سلسله روانه هغه کا ورسېد شپږ میاشتې ته چې د 60 لک نو وخت مونږ 80 کې براټول شي چې 80 نو وخت مونږ په 1 کې براټول شي چې 1 نو وخت مونږ 1 کروڑ 20 کې براټول شي ریسټورانټ ورسېد 1 کروڑ 60 لک روپۍ ته د کې زما اوس یو بل سوال لسه کې زستا ایسټیمیټس مخه ته نه راوړل غواړم اوس یو کس ته دغه سره سرمایه دومره نشته دی دغه سره کروڑونه روپۍ نشته دی لکونه ورسره نشته دی نو هغه بس کې دغه لپاره ستاسو پیغام دی چې یو کس سره مطلب پیسې دومره نشته دا ډیره وسانه خبره ده بازار ته لاړ شه یو دکان ونیسه ځان له یو جوسر راوړه یو ځان له فریزر راوړه صحیح شولا فریزر به 100 روپۍ وشي یوز فریزر چې تاخلي 30-40 هزار روپۍ باندې برته وشي جوسر به تواخلي په 8000 روپۍ باندې او په خپل ودرېګه دغه ته ودرېګه ځان له جوس یو روزګار روان کا د جوس سیزن دی د اول رااله د جوس خسته سیزن دی خسته مزدوري لبګي وړي کې روزګار مطلب دا دی دغه نشي کولای ځان له پکاولو یو د دکان مخه ځان له ونیسه تا نه څوک ډایرکټ پیسې نه غواړي دکان مخه دیونه وروره چې ګټم در کوم بدرله د پکاولو ورشه بازار ته ځان راوړه لوګان راوړه وړي کې روزګار او 3000 روپۍ کې به هم راټول شي ټیک د کې یو بل سوال دا دی چې بعض خلک دیړی مار وی په 1200 روپۍ باندې یا 500 روپۍ باندې دیړی کیغه روزانه وی اومنو روزم دا سیمېش پچاره کې بیا دیړی نه ویم نو لکه زیات تر خلک د روزي د وجنم نه کوي نو ستا خپل ذاتی تجربه څه ده چې یاره خپل ورکوټه د 100 روپو کاروبار خده کړه 2000 روپو د ورځې دیړی خده یاره زما خدا سوچ دی کنه چې دا ځان له صرف د چپس واخلي په بازار کې چپس وکړ ګوتې نه هغه تقریبا
30% ګټه ده پاغې کې. نو دا چې نن مطلب دا 2-3 کارټونه واخلي کنه هغه سره بغوته او ځان له ریله جوړږي یا ځان له وړو کې سیکن واخلي نو هم دا دغه ډېرې نه په ګټه کې پاتې کیږي. دې کې سوال بل دا دی چې زیاتره خلک ما کتلی دي کاروبار شروع کړي وي پلار ورله انویسټمنټ کړي وي بل مشر ورله کړي وي د اغې نه هغه انویسټمنټ چې دی ختم شي مثال په تور تا یو ځای کې 10 لک روپۍ ما کشر لا بند کړي د هغه 10 لک روپۍ هغه 10 کروڑ ته ونه رسولې هغه 1 کروڑ ته ونه رسولې هغه کاروبار ختم کو. بالکل. نو د مینجمنت خبره ده پغې کې نور سيزونه ډېر مسلې دي دغه ته په کوم نظر باندې ګوري بیا داسې چې اکثر کله بل انسان چاله پیسې ولګي یا د پلار نیکه جیداد مال دولت نو پاغه باندې انسان دومره فوکس دومره نظر دومره اختیار لګي توجه نه ورګي او موږ الحمدلله د وخت سره په خپل مهنت باندې راغلي خپل مهنت مزدوري مو کړې ده او د خپل لاس خپل مزدوري دا روان یو دا کم کار چې تاسو ګورئ نو دا الحمدلله مو کړی دی په سعودي کې مسافرین کړي مزدورین مو کړي دي او ایمانداری مو کړی دا بل هیڅ کار نه کړی ایمانداری مو کړی دا کپنه کې گاډي چلول په ایمانداري کم تنخواه د ایمانداري نو مطلب دا دی چې ایمانداری مو کړی دا د عزت الله پاک را رسولي. ښه اوس دا تاسو چې کوم کاروبار دی په دې کې تاسو په دې مینیو کې تاسو سره څه دي؟ په مینیو کې موږ سره پلیټر دی پکې موږ سره پلیټر کم چې پکې دم پوخي پټي تکی پکې سیخ کباب پکې بیف کباب پکې ملای بوټي ده پکې چکن بوټي ده پکې چکن ټیکا ده پکې نور پکې سدس کابلی پولاو ده پکې په یو پلیټر کې موږ 10 ایټمونه دي. دا کاروبار چې کله شروع کوو نو زمونږ په دې معاشره کې یو خصوصیت دا دی چې هغوی به تا ته به ډېرو خلکو زه به دوم چې ستا خیرخوا بالکل هغه ستا خیرخوا به ستا په درد باندې ډېر زیات خفه کېږي ستا په قرضداري کېدو باندې خفه کېږي خوب هم ولې د شپې نه ورځي ستا د ټینشن له وجې نه بیا د هغه اکثر د نشې ګولۍ اچوي نو اوده کېږي. بالکل هغه داسې خیرخوا ستا و چې هغوی به تا ته وایي چې رضیشانه دا کار مه شروع کوو ناکامه به شي وګوره بیا به چې ته ناکامه شې ته قرضداره شې ستا کارونه چلېږي نو موږ له به خوب نه راځي او زموږ ژوند به عذاب شي داسې څه خیرخوا ستا و داسې وشو چې ورځې موږ څنګه دلته کار شروع کړو نو ما په دې ځای باندې اوبه راپرېښودې ما سبا روډ کې ولږ ودرېدو ما ته چې شان خانه څه کې ما زه خو رسټورانټ جوړوم نو ما ته چې په رسټورانټ څه کې د دې ځای د خلک خو ډېر زیات شومان دي او ته دلته رسټورانټ جوړوې نو ما ورته چې د خدای مسلمانه په دې ځای دا صرف پیر قلعه نه ده چې ګینه مال به صرف د پیر قلعه خلک راځي زما الحمدلله په سوشل میډیا باندې د دنیا پین فالوور دي ما دنیا پیژني او بل په دې علاقه باندې بر مومند ضلع مومند ضلع باجوړ دي کم زمونږ بر خلک دي د مومند د باجوړ ټول روزګارونه کته کوي یا په هر سعودي کې دي یا مطلب په بینډ اسلام آباد کې دي نو غوي د ورځې داسې هم زی او داسې هم زی ما ورته دا چې دا صرف مال د پیر قلعه د شاپدر خلک نه راځي مال به د 400 خلک راځي مال به د پیښور خلک راځي مال به د مردان راځي په دې باندې ضلع مومند ضلع باجوړ دنیا خلک برادري دا به داسې خو مین روډ دی په دې باندې بزي او راځي او ما ته ان شاء الله راستنی او مال به الله پاک به هغه له ما غرض ورکو مال به الله پاک غرض کرا کوي هغه خو مې په دې خبرو باندې دغه کو بیا یو کس را لیدل ته ما سره کې ناسوس ما بنیادونه اړ یو شي دیوالونه خاطر دي او ما د شان خان سره کې ما چې خو یاره رسټورانټ جوړ سوال بالکل دغه کسان چې کوم ذکر کوي په خپل پښون کې څه کاروبار او څه روزګار یو هغه خو ما د پړمبي ځل لیدلی ما د هغه د روزګار پته نه خو په بایک باندې ما ته درېدلی وو او دا خبره کړې و بل یو کس هغه مخکې سعودي عرب کې نو بیا د تما سره ملاو شو ما ته وی چې دا زما دا سوال مزه کوو چې کداغه سړی فرض کا د 1 کروڑ 20 لک روپو انویسټمنټ کړي وو 2 کروڑ کړي وو او هغه بیا د ځکه د پیر قلعه د خلکو نه د کسٹمرز نه د گاک نه مایوس شوی وو هغه به تاسو د تجربه درکړي کنه لکه زما سه صادر به پوغا چول او روډ ماستر او یا زما په خیال چې 20 روپے هم نه وګټل او تاره دغه مشوره درکول چې 1 کروڑ 20 لک روپے ما انویسټ روډ ماستر وو تقریبا یار زکه چې په بایک مالي دی روانه و ټیک ټیک اوس دا چې دلته کې تاسو روزه را روانه ده روزه کې بیا تاسو زمونږ د ورځې ریسټورانټس یا هوټلز بند وي بالکل یو هغه لپاره هم څه پلانینګ وي او بل دا د ډیلیوري لپاره صدغه تاسو سره فرض کې یو سړی په مټه کې ناشته یو سړی په ناګومان کې ناشته نو د دې لپاره څه ډیلیوري سرویس تاسو شته
ما بکسونه راوړي دي د ډیلیوري لپاره او چې ما کوم د پلیټر کوم بکس دی هغه ما آرډر کړی دی کمپنۍ ته ما ویلي دي او هغه بکسونه لا نه دي راغلي نور بکسونه ما سره تیار دي کوم چې غټ بکس دی او کوم چې پلیټر راځي نو هغه بکس لا ما سره نه دی راغلی نو زم چې زما ډیلیوري او زه ته لاړ شي او خلکو او ما ته ډیلیوري رااله د زیټ کې ریسټورانټ دا نو په دغه وجه باندې ما د ډیلیوري لګه ډیله کړی دا ورځ به کې به هغه بکسونه راشي ان شاء الله رمضان کې به ډیلیوري شروع شي رمضان کې به ان شاء الله ډیلیوري سٹارټ شي بالکل او د رمضان لپاره به دغه سوي اوقات په سوي صرف افطاری به وي کنا سحری به وي د رمضان لپاره خو مونږه دا سوچ کړی دی د خپل ملګرو سره په لګي او د نور ریسټورانټ منیجرانو سره رابطه کیما زما دا کوشش دی چې زه بوپا سیستم دلته ولګم په ریسټورانټ کې او چې ما د ډیر ملګری دا مشوره راکړي چې دلته بوپا نه چلیږي ځکه چې دا کلی دی او په کلی کې داسې قسمه کارونه کول دا ډیر مشکل دی د دې کنټرول بیا ډیر زیات مشکل دی لکه کنټرول باندې بیا بهر حال ما دې ملګرو ته ویلي دي زما یو ایکسپیرینس به وشي که ډیر ونه چلېدو یو ورځ دوه ورځې وچلوم او که بیا بهر حال حالات ډیر خراب وو نو نه به چلو داسې عام روټین سره به چلیږي یو سړی راځي او اډر ورکوي نو پاک اډر به ورته سیس تیارېږي ان زما خپل هم دا خواهش دی چې زه په خپل ریسټورانټ کې بوپا سیستم وچلوم په رمضان کې او دا نه چې زه د پیسې وګټم زه چې دا خلک خوشحالي بس ټیک قدرمندو کتونکو دا واقع د چې یو ډېره انسپیریشنل سټوري ده د کې یو ډېر غټ انسپیریشن دی اثر ته خلک اغستلې شي او هغه څوک چې مایوس دي په ژوند کې نشي کولای ضروري نه ده چې تاسو د 1 کروڑ د 2 کروڑ د 3 کروڑ نه کاروبار شروع کړئ د 100,000 نم شروع کیږي د 50,000 نم شروع کیږي خو اراده غواړي سپیرټ غواړي او حوصله غواړي او زموږ د معاشره د بدقسمتۍ نه دغه یو خراب خصوصیت ته په دې معاشره کې چې په خپل هم څه نشي کولی او چې یو سړی کاروبار شروع کړي نو هغه رکاوټونه ورته په لاره کې اچوي نو دغه کم خلک چې مایوس دي دغه خلکو له شکست ورکوي کم چې ستاسو په لاره کې رکاوټ اچوي دغه یقینا ستاسو خیرخوا نه دي ستاسو بدخوا دي ستاسو په ترقۍ باندې دغه خلک خفه کېږي ستاسو په کاروبار باندې خفه کېږي دغه ستاسو په فاینانشلی انډیپندنس باندې خفه کېږي قدرمندو کتونکو په بل پروګرام کې به لیدل کتل کېږي تر هغه وخته پورې په لوی الله سپارم خوشاله اوسئ